ننګرهار ولایت کې پاکستان ته د وسلو او نظامی توکو د قاچاق مخنیوي وشو. په ننګرهار ولایت کې د اسلامي عمارت ځایي چارواکي وایي چې د دغه ولایت په بیلابیلو سیمو کې وسلې او مهمات نیول شوي دي. چارواکي وایي چې دغه وسلې او مهمات پاکستان ته قاچاق کېدل. د ننګرهار د استخباراتو رئیس ډاکټر بشیر وایي چې دغه وسلې او مهمات په مرکز جلال آباد ممنداری ولسوالۍ او ترخم خارګوټي کې نیول شوي چې په خبره یې د ترلاسه شوو وسلو په تړاو څلور تنه هم نیول شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې هم په یاد ولایت کې د وسلو د قاچاق په تور لسګونه تنه نیول شوي وو. دغه راز په خوست ولایت کې د استخباراتو ځواکونو هم یو شمیر وسلې او مهمات نیولي. د خوست ولایت د ګوربزو ولسوالۍ په بوریخیلو کلي کې د استخباراتي معلوماتو په اساس شپاړس فیره مرمۍ، دوه شپېته ملي متره هوان، څلور فیره مزایل مرمۍ، درې فیره پس لګت مرمۍ، درې فیره د راکټ انداز مرمۍ، څلور کړۍ چسپکي مینونه، د ریموټ کنټرول یو فیر د توپ پنځه اویا ملي متره مرمۍ د استخباراتو ځواکونو لاسته ورغلي دي. د یو بل خبر له مخې چې د خوست په ګوربزو ولسوالۍ کې د غیر مسؤوله وسلوالو پر یوې ډلې د ځانګړو ځواکونو او استخباراتو ځواکونو لخوا عملیات ترسره شوي چې یو تن له څلور میله کلشنکوب سره یو ځای نیول شوی او د پاتې نورو د نیولو عملیاتي جریان لري. د لوړو زده کړو وزیر وایي ادارو کې د مسلکي کسان پر دندو ګمارل شي. د لوړو زده کړو وزارت سرپرست په کابل کې د ملکي هوایي چلن انسټیټیوټ د زده کړالیانو فراغت غونډې ته د وینا پر مهال ټینګار وکړ چې کار باید اهلی کار ته وسپارل شي او زیات یې کړه چې په هره اداره کې باید د هغې برخې مسلکي او تخصصي کسان وګمارل شي. غونډې ته د ترانسپورټ او هوایي چلن وزارت سرپرست وویل هیواد باید په ملکي هوایي برخه کې ځان بسینې ته ورسیږي او سرپرست حکومت په دې برخه کې هلې ځلې پیل کړي دي. چینایي شرکتونه افغانستان کې د انرژۍ د تولید په برخه کې پانګونه کوي. د اوبو او برېښنا وزارت سرپرست د چینایي شرکتونو د یوې ډلې له مسؤلینو سره د ډبرو سکرو له سرچینو او لمریزې برېښنا په پروژو کې د انرژۍ د تولید په موخه د پانګه اچونې په هکله بحث او خبرې کړې دي. په دغه کتنه کې د نوموړو شرکتونو د ګروپ مسؤلینو د انرژۍ د تولید په پروژو کې د پانګونې لپاره لیوالتیا ښودلې او په دې برخه کې د اوبو او انرژۍ وزارت د مشرتابه د همکارۍ غوښتنه کړې ده. د اوبو او برېښنا وزارت سرپرست په دغه کتنه کې ویلي چې اوسمهال په افغانستان کې له هر اړخه کاري فرصتونه چمتو شوي او د پانګونې لپاره هم ښه زمینه برابره شوې ده. نوموړي ټینګار کړی چې د پانګونې د چارو د چټکتیا په موخه د ډیر ژر څو اړخیزه هوکړه لیک د دې وزارت د یادو شرکتونو د ډلې او نورو اړوندو ادارو ترمنځ لاسلیک شي تر څو د هغه سره سم په عملي توګه ګډې همکاري پیل شي. اسلامي عمارت له مخابراتي شرکتونو سره د 315 میلیونه افغانۍ په ارزښت تړونونه لاسلیک کړل. د یکشنبه په ورځ د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت او خصوصي مخابراتي شرکتونو ترمنځ په لریو پرتو سیمو کې د مخابراتي خدمتونو د وړاندې کولو لپاره د 315 میلیونه افغانیو په ارزښت د تړونونو لاسلیک شول. د مخابراتو او ټکنالوژۍ وزارت د څرګندونو له مخې دا تړونونه د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر او د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت د وزیر مولوي نجیب الله حقانی لخوا له خصوصي مخابراتي شرکتونو سره لاسلیک شول. په دې کتنه کې ملا عبدالغني برادر ویلي چې خلکو ته د خدمتونو رسول د حکومت دنده ده او په ټول وس هڅه کوي چې هیوادوالو ته پر نورو برخو سربیره د مخابراتو په برخه کې هم د لوړ کیفیت خدمتونه برابر کړي. مولا عبدالغنی برادر ویلی چې اسلامي امارت په افغانستان کې د پانګونې لپاره کار پیل کړی او د ټولو هغو ملي سوداګرو پانګوالو د هڅو ستاینه کوي چې د هیواد د اقتصادي ودې لپاره پانګونه کوي. دغه تړونونه له افغان بیسی مخابراتي شرکت AWCC او MTN سره لاسلیک شول. دواړه شرکتونه به په کندهار، نورستان، بدخشان، روزګان، زابل، کونړ، ننګرهار او کابل ویلیتونو کې درې درشنوي سایټونه جوړ کړي.
دا به په لرې پرتو سیمو کې وي چې خلک مخابراتي خدمتونو ته لاسرسی نه لري. دغه څرګندونې تېر ماښام د ریاست الوزرا سرپرست مولوي عبدالکبیر په مشرۍ د اسلامي امارت د سیاسي کمیسون په غونډه کې مطرح شوې. آرک په خپله ټویټر پاڼه کې لیکلي چې د دې کمیسون غړیو په دې غونډه کې د یو شمېر سیاسي مسایلو ترڅنګ د افغانستان او ګاونډیو هیوادونو ترمنځ د اړیکو په اړه بحث او خبرې کړې دي. د کمیسون غړیو ټینګار کړی چې اسلامي امارت له ګاونډیو هیوادونو سره ښې اړیکې لري او د بحث وړ موضوعاتو به د خبرو له لارې هواروي. د چارو شنونکي وایي که اسلامي امارت غواړي له نړۍ او ګاونډیو سره اړیکې جوړې کړي، لومړی باید په دې برخه کې په کور دننه ځینې ګامونه پورته کړي. د نوې په خبره چې د نړۍ هیوادونه غواړي چې له اسلامي امارت سره خپلې اړیکې د ځینو ارزښتونو او غوښتنو پر اساس جوړې کړي. د سیاسي چارو شنونکی ډاکټر معین ګل څمکنی وایي ګاونډي او نړۍ نور هیوادونه غواړي چې په افغانستان کې یو پراخ بنسټه حکومت جوړ او د ښځو کار او زده کړو ته اجازه ورکړل شي. ګاونډي او د نړۍ نور هیوادونه غواړي چې په افغانستان کې یو پراخ بنسټه حکومت جوړ شي، د افغانستان خاوره د دوی پر ضد ونه کارول شي او همدارنګه په افغانستان کې ښځو ته د کار او زده کړو حقونه ورکړل شي. دوی دغه غوښتنې په مسلسل ډول وړاندې کوي. د سیاسي چارو شنونکی شفیع الله ستومان بیا د اسلامي امارت او ګاونډیو هیوادونو ترمنځ اړیکو ته په اشارې وایي اسلامي امارت په تیرو دوو کلونو کې هغه ژمنه پر ځای کړې چې د افغانستان خاوره به د چا پر ضد نه کاروي او له نورو هیوادونو هم ورته غوښتنه لري. اسلامي امارت تر اوسه هم دغه پالیسي پر مخ وړي چې ګاونډیو هیوادونو سره ښې اړیکې غواړي. د اسلامي امارت حکومت په داسې مهال کې له ګاونډیو هیوادونو سره د مثبتو اړیکو خبر ورکوي چې همدا تېره اونۍ له ایران سره د اوبو پر سر له تا ویلي او ما ویلي وروسته د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې ترینګلې او وضعیت ته رسېدلې وې چې ورته رجوخ په نیمروز کې د افغانستان او ایراني پولاساتو ترمنځ نښته هم وشوه. د برېښنا شرکت وایي چې دمګړۍ 1500 برېښنا ته لاسرسی لري چې له دې منځه کبو 120 میګاواټه هغه له نورو هیوادونو په ځانګړې توګه ازبکستان وریدېږي. د برېښنا شرکت ویان حکمت الله میوندي وایي چې څه باندې 1500 میګاواټه برېښنا له کورنیو سرچینو په ځانګړې توګه له بندونو تامینېږي. د منځنۍ آسیا هیوادونو او ایران افغانستان ته د برېښنا صادرونکي دي. حکمت الله میوندي په دې هکله وویل چې په ټوله کې زموږ کورنۍ تولید 1515 میګاواټه دی او ټول هیواد له 1400 تر 1450 میګاواټه برېښنا ته اړتیا لري. د وارداتي برېښنا ترڅنګ د اوبو د بندونو برېښنا هم کارول کېږي چې د نغلو، ماهیپر، سروبي، کجکي، سلما، درونټي بندونه څه باندې 300 میګاواټه برېښنا تولیدوي. د ماهیپر فابریکې کارکوونکی ممتاز احمد وایي د تلې له میاشتې تر غبرګولي دا څرخیږي، له هغې وروسته اوبه د لوګر او کابل سیند اوبه وچیږي او دا فابریکه پرچاویږي او د پرچاوۍ پر مهال د ترمیم پر مهال یو یا دوه پیې چې اړتیا ولرو بیا رغوو. د 2009 زیږدیز کال په وروستیو کې د وارداتي برېښنا د بهیر د پرېکېدو او د برېښنا د کموالي له امله امریکا متحده ایالتونو د 340 میلیونه ډالرو په لګښت د حرارتي برېښنا یو دستګاه ګټې اخیستنې ته وسپارله، خو ډیری مهال د لګښت د زیاتوالي له امله دغې دستګاه کار نه اخیستل کیږي. د حرارتي برېښنا د دستګاو عمومي امیر احمد وی څرګندوي چې د حرارتي برېښنا دستګاه په 2009 کال کې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه چې ټولیزه وړتیا یې 125 میګاواټ ده چې معمولا د ژمي په پیک وختونو کې یا د وارداتي برېښنا د پایو د الوزولو پر مهال ترې استفاده کیږي. که څه هم افغانستان طبیعي سرچینې او پریمانه اوبه لري، خو تر اوسه د کورنیو سرچینو د تولید برخې ته پام نه دی شوی او د پلازمینې اوسیدونکي تل په ژمي کې د برېښنا له کموالي سره مخ کیږي. وسلوالو سره په نښته کې دوه پاکستاني پولیس وژل شوي دي. د خیبر پښتونخوا د بن ولسوالۍ په جانیخیلو سیمه کې له وسلوالو سره په نښته کې دوه پاکستاني پولیس وژل شوي دي. د پاکستان پوځ په یو خبر پاڼه کې ویلي چې یاد پوځیان د وسلوالو په وړاندې په عملیاتو کې وژل شوي دي. په خبر پاڼه کې راغلي چې په نښته کې د دوی د ځواکونو له لورې هم دوه وسلوال وژل شوي دي. د پاکستان حکومت ویلي دوی د ترهګرو ډلو د له منځه وړلو هوډ لري او هڅه کوي چې په سیمه کې ټول جنګېدونکي ډلې له منځه یوسي.